اوس واره سيدي زموږ یو بل ټولنیز شخصیت یو ډېر دروند افغان شفیقالله یوسفزي ته د فنلنډ نه راغلی ډېر لوی واټن یوالی بدرنګه پورته بل حکوم کې راشي خپل نور درومم نرا درومی خدا من کرا
محبت نساواتلی عقیدو نساواتلی او نسیتارشتا نمانگیشتا نغزلی نسندری نسیتارشتا نمانگیشتا نغزلی نسندری پوجرو کی دیبی مڑی دی دیرو نساواتلی او درمی جرس غگی گی درمی جرس غگی گی شکنکیش پیلی دماتا د غړان غواړي مليږي د سلګو نسا وتلې او اخري مقطع ده چې نظر ماته یې پرې وکړو دې ګېډۍ ګېډۍ لوګیا کړه دا زما د کلي خبره ده د سرکاڼو نظر ماته یې پرې وکړو دې ګېډۍ ګېډۍ لوګیا کړه چا ویل چې سرکاڼو کې سپېلنو نسا وتلې Da je su visela, a ne onda je valjela kako da radiš od djusa.